بسم الله الرحمن الرحیم. نن به هیډر وکټر وایا دې په مرسته باندې مونږ کولی شو یوه لیکنه ته هیډر او وکټر وکړي. هیډر سر ته ورکېږي او وکټر پای ته ورکېږي. مثلا کله چې تاسو یوه لیکنه وکړئ ډېره، بس په دې لیکنه باندې تاسو غواړئ چې هیډر وکټر راولئ. دا وګوره پر مثال دا هیډر ده. کله چې هیډر باندې تاسو کلیک وکړئ ډیزاین ته لاړ شئ، دلته تیار جوړ هیډر دی. مثلا زه وایم چې چای دلته راشي پر مثال پیج نمبر دې راسي. وګوره پیج نمبر مې ورکړه. وګوره پیج 1 لاندې به لیکلي وي، پیج 2 پیج 3 پیج 4 همدغسې په ترتیب سره به روانې وي. صحیح ده. که چېرته مو غوښتل چې دا ته بل شی راولئ، کولی چې دلته راشئ ډیزاین ته. په ډیزاین کې بیا راشئ هیډر ته. ډېر مختلف ډولونه دي کې مثلا پیج 1 شیټ 1 دې ورسره راځي. وګوره دلته پیج 1 راځي، دلته به څه راځي شیټ 1. که شیټ 2 کې بیا به شیټ 2 ورسره راځي. یا مثلا ته وایې چې په دې ځای کلیک کوم ډیزاین ته راځم، بیخي ختموئ نون باندې کلیک وکړئ. که چېرته غواړئ چې فوټر ورکړئ دې ځای باندې کلیک وکړئ، راشي لاندې فوټر به دلته لیکلي. وګوره فوټر کې ما خبر دی مثلا پیج 1 اپ. دا وګوره پیج 1 اپ 462. یعنې مطلب داسې ته اوس په لومړۍ صفحه کې ولاړې، خو ټولې څو صفحې در سره 462 صفحې دي. که بېرته یې ختمول غواړې ډیزاین ته راشه، دلته ورکړم مثلا ریموو یا نوم. یا فرض مثال ته دلته هیډر باندې ولاړې، راځه ډیزاین ته. په ډیزاین کې دلته ورکړه پیج نمبر کلیک وکړه. دا وګورئ صفحې نمبر به دلته راشي مثلا 2مه 3مه 4مه تر اخره پورې به همدغسې روانې وي. صحیح ده. یا دلته راځه پسې وګوره پیج نمبر ورکړئ. مثلا دا بیا ټولو صفحو نمبر ورکړئ. کلیک کوم دا وګوره دلته به لیکلي 462. دا مطلب چې تا سره ټولې څو صفحې دي 462 صفحې دي. یا هم کولی چې دلته راشي کرنټ ډیټ مطلب موجوده تاریخ ورکړئ. کلیک وکړه. دا وګوره موجوده تاریخ به راشي مثلا د کمپیوټر چې کوم تاریخ وي. یا وخت ورکړئ کرنټ ټایم. دا وګوره دا موجوده وخت ده. یا ته غواړې فرض مثال دلته د فایل پات راشي. فایل پات دا مطلب د فایل لاره دې راشي. دا فایل چېرته ده. دا وګوره په سی ډریو کې ده، په یوزر کې جی هغه د یوزر د ډاکومنټ بوک 2 په نوم ده. پرنده دې ښه پوښتنه وکړه. دا د منه پات خو یې نه ده شو، هغه پات خو یې وښودله خو سیو کړی مو نه ده. مونږ تاسو یو خبر کړی اوس ګوره، که چېرته مونږ تاسو د اپس یو فایل سیو کوو لکه د ورډ د ایکسل یا د اکسس، هغه په ډیفالټ ډول باندې ډاکومنټ ته ځي. یعنې که مونږ ځای ورته انتخاب نه کړو دی چېرته سیو کېږي ډاکومنټ ته. اوس وګوره کله زه 12 سیو، دا وګوره ډایرکټ بره چا انتخاب سوي دی. ډاکومنټ هر انتخاب ده کنده انتخاب ځکه دا ورکوي. او نوم یې وګوره چا اخیستی ده بوک 2 خپله باندې ډیفالټ ډول باندې، ځکه دلته پات کې هغه راځي. صحیح ده. یا دلته ډیزاین ته فایل نوم ورکوي. کلیک وکړه. دا وګوره دا د فایل نوم د بوک 2. یعنې اوس په دې نوم خو لا تر اوسه نه ده ورکړی تا په سیو کې. دلته بوک 2 ځکه پرې راغی چې په ډیفالټ ډول باندې خپله نوم بوک 2 اخیستی ده. تصویر ورته راوړي. پکچر باندې کلیک کوم. پرته مثال دلته راځم یو تصویر ورته راوړم، لکه دا یو تصویر شوله. کلیک مې وکړو. وګوره دلته یو تصویر ورته راوړي. که چېرته غواړئ دا تصویر کوچنی کوئ، کولی شئ فارمیټ پکچر ته راشئ. دې ځای نه وګورئ یا هایټ وایټ یې لیکلی دی، دلته ورکړئ پر مثال یو اوکې یې کوئ. دا وګوره دا تصویر به مو څنګه شي کوچنی، بس تر اخره پورې به هم دا تصویر وي. که یې ختموئ بس صرف دا ورته ختم کړئ، نور ټول خپله تصویر ختمېږي. یا تاسو مثلا فوټر کې هیډر کې ولاړ یاست، اوس غواړئ فوټر ته لاړ شئ. ګو ټو فوټر. دا وګوره دا فوټر یا ګو ټو هیډر باندې کلیک وکړئ، بېرته به هیډر ته راشئ. که چېرته غواړئ چې مطلب د هیډر وکټر دی د لومړۍ صفحې یو ډول او د نورو د بل ډول، دا ټیک مارک ته ولګوئ. مثلا دلته لیکلي د فرست پیج. فرست پیج باندې زه لیکم چې ویلکم، او لاندې نورو صفحو باندې مثلا په دې کې لیکم چې خوست. په نورو صفحو دې همدغه لیکنه مثال ام ام یا بي بي. دا وګوره اوس په لومړۍ صفحه څه ده، د دې یو ډول هیډر وکټر به وي. دا فرست پیج دی، وینئ ویلکم. لاندې به فوټر کې چا لیکلی وي خوست به لیکلی وي. همدغه د نورو بیا څنګه وي جدا به وي. د لومړۍ صفحې به یو ډول هیډر وکټر وي او د نورو به بل ډول. تاسو اوس ګورئ ورته دا وګوره. صحیح ده. او بالکل د ورډ نمونه ده. که دا لرې کړم بیا به د ټولو یو شان وي. او ډیفرنټ اډ ان ایون بیا دا مطلب د جفتو د یو قسم د تاکو بل قسم. ټیک مارک لګوم، دلته راشئ وګوره. یا مثلا په دې ځای کې زه ورکوم دا د جفتو صفحو دي تاکو ام مې ورکړلو، او په فوټر کې مثلا ام ورکړلو، او د نورو ته بیا چا ورکوم ان ورکوم، او فوټر کې چا ورکوم ان. اوس یې تاسو وګورئ. یا مثلا دا ولا تاکه صفحه د ام راغلی ده، په هیډر او فوټر دواړو کې ام راغلی ده. وینئ. او لاندې دا بیا چا در سره ان راغلی، ځکه داسې د جفته صفحه ده. همدغسې بیا درېیمه کې یو ډول وي، په څلورمه کې بیا بل ډول. صحیح ده. او که دا چېرته لرې کړو بیا دا معنی ټولو کې به یو شان وي. سکیل ویت ډاکومنټ بیا دا مطلب که چېرته ته دا ډاکومنټ سکیلینګ کمایل زیاتی، لکه فرض مثال زه دلته لیکمه چې ویلکم ټو خوست. پر مثال دې ځای که زه چېرته د ډاکومنټ سکیلینګ کم یا زیات کړم، کله چې تاسو پیج ډای ورته راسي دې ځای نه به تاسو سکیلینګ ووایئ. سکیلینګ څه ته وایي کېږي. صحیح ده. داسې څومره سلو نه کم سایز ورکوو دومره دا لیکنه کوچنۍ کېږي، او څومره زیات سایز ورکوو دومره دا لیکنه څنګه کېږي غټه چاپ کېږي.
لکه مثال څه ډول فرض کړئ زه دلته راځم دا سکیلینګ ورته کموم دلته مې ورکړل مثلا شل څو مې ورکړلو شل یا به لږ څه زیات ورکړو داسې 200 به ورکړو دا وګورئ اوس څومره چې دا لیکنه زیاته شوله غټه شوله دومره دام څنګه شول ورسره غټ شول که چېرته فرض مثال تاسو راشئ دې ځای باندې کلیک وکړئ ډیزاین ته راسئ او دا ټیک مارک ته لرې کړئ وګورئ دا به ډېر کوچنی پاتې شوي نه لیکنه غټه شوله خو لیکن هغه څنګه پاتې شوي دي کوچنی ځکه دغه سکیلینګ اوس په هغه هیډر وکټر باندې کوم اثر نه لري او که چېرته راشم مثلا دې ځای کلیک وکړم دا ټیک مارک ته ولګوم سکیل ویز ډاکومنټ ګوره ډایرکټ ځان غټ کړي ولیدلو دا مطلب چې اوس د لیکنې سره خپله ځان څنګه کړلو غټ یې کړو ورسره یعنې دې سره به سکیل کېږي ګورې که دا لرې کړم دا به کوچنی وي وینې ځکه دا لاندې لیکنه خو اوس غټه شوې ده ډېره دلته که مو فکر وي د 100 نه مې ان سایز څو ته ورسولو 200 ته مې ورسولو دا باندې نه شو پوه بیا هم ورسره کوچني کېږي او غټېږي صحیح ده دا وګوره یا پام شته ورته داسې یا الاین ویت پیج مرجن دا مطلب که چېرته فرض مثال دا بېرته خپل سلف هغه ته راولم مثلا که زه چېرته راسم دا ډاکومنټ دې ځای نه وینئ دې ته الاینمنټ ویل کېږي ښکاري درته که دا دې طرف ته وړم وګورئ دا خوست هم دې خوا ته ورسره راغی یعنې هیډر وکټر هم ورسره ځیا یا دې خوا ته وړم وګورئ حرکت ورسره کوي یعنې هر طرف ته دماغ زړه کولی شي مطلب دا حرکت ورسره کوي هر طرف ته صحیح ده خو دا هغه وخت چې حرکت ورسره کوي کله چې موږ تاسو دلته یو ټیک مارک دا لګولی وي الاین ویت پیج مرجن که دا لرې کړمه اوس وګورئ زه دا پیج مرجن ته مخته حرکت ورکوم خو لیکن خوست لا په هماغه ځای باندې پاتې ده ښکاري درته سر کې لا پاتې ده خو که چېرته بېرته وروسته کومه دا وګوره بیا هم په هماغه ځای باندې وي داسې که مو ټیک مارک لګولی وي ډیزاین او دا مو ولګولو الاین ویت پیج مرجن دا مو چې ولګولو اوس وګورئ کله زه دې ته حرکت ورکوم مثال دغه وګوره دا هم حرکت ورسره کوي خپله باندې صحیح ده چې دې خوا ته حرکت ورکوي بیا حرکت ورسره کوي پوه شو دې باندې څه مشکل خو نشته دی ها دې نه وروسته بیا راځم انزرټ ته په انزرټ کې بیا دلته لاندې راځم ورډ آرټ ته دي ورډ ګوره یو خبر په یاد ولرئ دا هیډر وکټر مو درته وویل په دې ځای کې بیا را روان دي بیا نه درته وایم کله سپیچ هغه ته راسئ سټاپ ته وینې دا هماغه هیډر وکټر دی اوس ښه ورته وګورئ کسټم هیډر ته چې راشئ وګورئ دا فونټ دي مثلا کوم ډول فونټونه ورته انتخابوئ ویلي مو دي مخکې یا مثلا پیج نمبر ورکوئ لکه دلته مو چې وویل په دې ځای کې مو چېرته وویل ډیزاین کې صفحې نمبر ورکوئ پیج نمبر دا وګوره یا ټولو صفحو نمبر ورکوئ دلته وګوره دا ورته انتخاب کړه تاریخ ورکوئ دا ورته انتخاب کړه او که وخت ورکوئ بیا دا ورته انتخاب کړه که فایل پات ورکوئ چې اوس مو وویل پات ته اخلي بیا دا ورکوه که د فایل نوم ورکوئ دا ورکوه که د ټیب نوم ورکوئ مثلا په څوم شیټ کې ده بیا دا ورکوه که تصویر ورته راوړي بیا مطلب دا ورته انتخاب کړئ دا وګوره یعنې مطلب ټولې هغه اپشنې دي که اوکې که اوکې که دا وګوره ټول شیان دلته راغلل که چېرته مثلا دلته راشئ وګوره دا مو ټول دلته وویل په دې ځای کې صحیح شوه بل راځي پسې دلته ورډ آرټ د ورډ آرټ مرسته باندې مونږ کولی شو په یو خاص سټایل یا ډیزاین کې لیکنه وکړو مثلا دلته راځم په دې ځای کې یو ډیزاین ورکوم لکه دا وګورئ دا یوه لیکنه وکړم پر مثال ویلکم لیکمه دا اوس تاسو غواړئ چې پر مثال دې لیکنه ته کوم سټایل چا ورکړي ټوله به انتخاب کړئ د دې ځای نه کولی شئ یو سټایل ورته پیدا کړم یاد وي دا مو پرېښی و دا وګوره یا تاسو غواړئ د عینونو لیکنه د بل هغه ورکړئ رنګ ورکړئ لکه زیړ کلر ورکوئ بارډر ته کوم رنګ ورکوئ مثلا سور کلر ورکوم یا دلته تاسو کولی شئ شیډو ورکړئ شیډو څه شي ته ویل کېږي سیډ ته ویل کېږي یا ریپلیکیشن ورکوئ دا وګوره مثلا کوم شکل باندې د تاسو زړه وي یا ګلو ورکوئ داسې دا مو ټول ویلي وو څه وایي که نه دا مو زده دي انشاءالله اسانه دی بل پسې راشي سیګنیچر مثلا تاسو ورکوئ کله دې باندې کلیک وکړئ تاسو کولی شئ یو خاص سیګنیچر ورکړئ اوکې کوم یې سیګنیچر ساین نوم ورکړئ پر مثال جان نوم ورکوم وظیفه یې چا ده ټیچر ده او هغه ایمیل ادرس یې چا ده جان انډرسکور خان @yahoo.com صحیح شو allow the signer to add comment in the sign dialog دا مطلب چې په sign dialog کې د یوزر کولی شي مطلب کمنټ هم ورکړي او که ټیک مارک لري کې بیا به کمنټ نه سنځر کولی کمنټ څوک په ساین کې نه ورکوي صحیح ده ځکه خاص یوه تبصره ده شو ساین ډیټ ان ا سیګنیچر لاین دا مطلب چې هغه تاریخ دې ورسره راځي تاریخ ضرور ده ورسره ځکه چې کوم تاریخ باندې سیګنیچر ورکړی ده کله چې دا اوکې کړئ دا وګورئ تاسو سره د سیګنیچر لاین راغلو ډبل کلیک ورته وکړئ اوس تاسو اول دا سیو کوئ مثال سیو مې کړلو تاسو اوس دوه خوښې درکوي درته وایي دا ډیجیټل آی ډي چې ده یا دا سیګنیچر دا د مایکروسافټ کمپنۍ نه اخیستی او که یې خپله جوړوي اوس یې موږ خپله جوړو ځکه انټرنیټ نه وي ښه ایمیل ادرس که ورته ووایي کوي جان انډرسکور خان @yahoo.com ارګنایزیشن مثلا ورکوئ پر مثال PSH لوکیشن مثلا ورکوئ خوست کریټ یې کوي کله چې کریټ کړلو
اوس دغه سیګنیچر که تاسو د سیګنیچر یا د دستخط په ځای باندې خپل نوم ورکولی شئ او که مو چېرته تصویر ورته سکین کړی وي مثلا په یو کاغذ په مخ باندې مو هغه کړی وي دستخط ته یا مو کمپیوټر ته داخل کړی بیا هم کولی تاسو کلیک وکړئ سلیکټ ایمیج نه هغه تصویر هغه ورته راوړي دستخط په زه خپله یو نوم ورکوم فرض مثالا دا نوم ورکړل بیا ساین کومه کله چې ساین باندې کلیک کومه بیا اوکې کومه یو ځل بیا ګورو دا وګوره اعلان درته وګورئ سیګنیچر به مو سره راشي د سیګنیچر تاریخ به مو سره راشي د دې یوه غټه فایده دا ده چې تاسو د ډاکومنټ کې تغیرات هم نشئ راوستلی دا وګوره او بله فایده یې دا ده که چېرته مثلا تاسو د هغه نه ده نه بیا تغییر نشئ چې راوستی په دې هغه کې لیکنه کې او تغییر به نشئ چې راوستی او که د چېرته غوښتل چې مثلا تصویر ورته راوړي فرض مثال د هغه دې کړی د امضا ته غواړې دې ځای ته اوس امضا راوړې کولی چې ډبل کلیک وکړې یا مطلب د دې رحیمي په ځای باندې چې ورته راوړه تصویر ورته راوړه لکه مخکې مې لږ مثال درکړلو دا دومره بیا نه اخلي دا مشکل لکه وګورئ مثلا دلته ورکومه خان لاندې ورکومه وظیفه چې ده ټیچر ده خان انډرسکور جان @yahoo.com ډبل کلیک دا وګوره سلیکټ ایمیج دلته مو امضا تیاره سکین کړې وي مخکې له مخکې نه صحیح ده یا تاسو کولی شئ پینټ کې مې امضا ورته وکړئ هغه امضا ورته انتخاب کړئ بیا یې سلیکټ کړئ بیا یې اوکې کړئ دا وګوره په دې ځای کې به دا دستخط راشي صحیح ده هغه بیا په خپله باندې اصلي د سیګنیچر نه دستخط ده دا که په خپله باندې جوړ شي ډېر ښه ده د دې ځای نه ده دلته یې خپله جوړ کړئ ښه به وي ځکه دلته په خپله خوښه باندې تاسو کولی شئ ډېر ښه کیفیت سره یو دستخط جوړ کړئ صحیح ده دلته هم ډېره ساده ده وګوره مثلا دا وګوره یو ټکس باکس ولو لاندې د نوم څه ورسره ولیکه بله کاپي ځینې وباسه بره یې ورسره کېږده دې ځای کې دلته بس سیګنیچر ورته راوړه کلیک پې وکړه فارمیټ ته راشئ فارمیټ ته راشئ وګوره هماغه پکچر ده تصویر در چېرته هغه کړی وي سکین کړی وي بس ورته راوړه دا وګوره لاندې خپل نوم چې ورکړه کار شوی نه ورسره راځي اکثره خلک هم داسې کوي او بالکل بل راشه دلته لاندې وګوره ابجکټ ته مثلا ته نورو پروګرامونو استفاده کوې لکه بیټ میپ ته مثلا همدغه دستخط ورته راوړه موقع کوم دا ګورې پین پروګرام تاسو سره خلاص شو په دې ځای کې دستخط ورته وکړئ خپله دستخط ته مثلا یو دستخط ورته وکړئ یوه امضا کله مو دا ورته وکړله کلیک یې کړئ ګوره ډایرکټ په خپله درته راشي صحیح شو تغییر کې راوستو ډبل کلیک وکړئ یا مثلا تاسو غواړئ د ورډ نه راوړئ په ورډ کې مو لیکنه کړې وي یا غواړئ چې په ورډ کې لیکنه وکړئ دلته راشئ مایکروسافټ ورډ پیدا کړئ دا وګوره ورډ ډاکومنټ اوکې کړه تاسو سره به دلته مایکروسافټ ورډ څنګه شي خلاص وشو بیا تاسو کولی شئ مطلب دلته لیکنه کولی شئ کله چې لیکنه وکړئ کلیک وکړئ ډایرکټ په دې ځای ته راشي ډبل کلیک کولی شئ دا وګوره بیا تغیرن کې راوستی شئ یعنې مطلب څومره اضافي پروګرامونه چې تاسو سره انسټال وي هغه ټول پروګرامونه په دې ځای کې څنګه دي موجود دي کوم یو چې تاسو غواړئ مطلب کولی شئ په هغې کې کریټ فرام فایل په واسطه باندې بیا موږ کولی شو د فایل نه یو تصویر راوړو مثلا که چېرته تاسو سپین کې کوم تصویر جوړ کړی وي مثلا اول دلته یو تصویر جوړوم داسې یو رنګ ورکوم دا وګوره دې سیو کوم کله مې دا سیو کړل په ډیسکټاپ باندې سیو کوم نو ورته مثلا عمر نوم ورکوم دلته بي ام پي ځکه ورته انتخابوم دې پروګرامونو کې بیټ میپ تصویر راځي نو تصویرونه صحیح نه راځي کریټ فرام فایل باندې کلیک کوم براوز باندې کلیک کوم چیرته مې سیو کړلو ډیسکټاپ باندې کله ډیسکټاپ ته راشئ اعلان تصویر پیدا کړئ بیا اوکې کړئ لینک ټو فایل دا مطلب چې د اصلي فایل او دې فایل په مابین کې د څه شی وي رابطه موجوده وي او ډسپلی از آیکن بیا دا مطلب د تصویر د کوم شکل راشي د آیکن په شکل باندې اوکې کړه وګورئ تاسو سره به تصویر راشي کله تغییر کې راولئ ډبل کلیک وکړئ وګورئ په دې ځای کې تاسو تغییر کې راوستلی شئ دا وګورئ دا تغییر کې راولئ دلته به ډایرکټ کې راشي صحیح ده اکویشن په مرسته بیا موږ کولی شو مختلف ډوله ریاضیکي فارمولونه ولیکو لکه څه ډول مو چې ورډ کې ویلي تاسو کولی دلته ودرېږئ دلته تیار جوړ فارمولونه هم شته دا وګورئ کوم ډول فارمول چې تاسو غواړئ داسې کلیک په کومه دا وګورئ ډایرکټ ما سره هغه فارمول راشي یا دا ټول انتخابومه داسې راځم دلته وګورئ یو پروفیشنل ده او یو څه د لینر ده داسې مطلب ده د دې نه هدف دا ده چې تاسو دغه لیکنه کوم شکل باندې غواړئ فرض مثال دلته راځم ډیزاین ته یو فارمول جوړوم چې په هغه کې وګورم کسرې خط موجود وي اوس که چېرته زه دلته ورته انتخاب کړم په ډیزاین کې پروفیشنل تیار انتخاب ده ځکه دا تقسیم په ځای باندې دی چې استعمالوي کسرې خط استعمالوي
که چېرته لینر ورته انتخاب کړم بیا د تقسیم په ځای باندې کومه نښه استعمالوي اسلش نښه استعمالوي دې ته اسلش نښه ویل کېږي بنې یا اسلش علامه ده دا استعمالوي که چېرته پروفیشنل انتخاب کوي بیا کوم شکل استعمالوي یو منټ بیا خو مې د هغې انتخاب کړی وي ځکه دې ځای کې ودرېږئ ورته انتخاب کوي پروفیشنل وګورئ ای تقسیم په ځای باندې څه شی راغلو کسري خط راغلو دغه ته وګورئ او که چېرته دلته ورته انتخاب کړم مثل لینر بیا د تقسیم په ځای باندې کومه نښه راځي سلاش نښه راځي یا غواړئ دا نارمل ټکسټ ته چینج کړئ وګورئ دا بیا تاسو سره ساده یوه لیکنه ده دا وګورئ عین لکه ساده یو فارمول چې همسې لیکلی وي ها دې نه وروسته بیا تاسو کولی شئ دلته راشئ مختلف ډوله نښې نورې انزرټ کړئ دا وګورئ هره یوه نښه دلته شته چې کومه نښه ته تاسو پوینټر وړئ خپل نوم هم درته لیکي که مو نوم نه وي زده کولی شئ معلوم یې کړئ یا جوړ نور فارمولونه دلته شته مثلا تاسو جذر لیکئ یا فرض مثال انتګرال لیکئ کوم ډول فارموله چې تاسو دلته وغواړئ چې موجوده ده یا شته کې مثلا لیمیټ لیکئ لوګ لیکئ دا وګورئ لوګ راغللو لوګ د څو فرض مثال دا د لسو په قاعده مثلا د څو عدد باسي د 2000 دا وګوره خپل تیار جوړ دی انشاءالله دا لوګاریتمس مثال ساين سو کوساين سو تانجانت کو تانجانت تا بس دا که څنګه ها نه پېژنه ال سی ډي سو بل ال سی ام د چې دا ټول شته کې سکوائر روټ دا پاور دا شته کې ډېر عملیان کې زده کېږي انشاءالله ها د سمبول په مرسته بیا موږ کولی شو مختلف ډوله سمبولونه راغه واچو وګورئ دې ځای تاسو کولی شئ مثلا دا سمبولونه دي مختلف ډوله دا سمبول غواړم انزرټ یې کړه بیا کلوز کړه دا وګورم دلته به تاسو سره یو سمبول راشي نه بیا لاړ شئ سمبول ته یو بل سمبول مثال دا یو سمبول د کلوز یې کړه بس تاسو کولی شئ مطلب دا انتخاب کړئ دا ولې کریکټر کوي خیر کوم بل یې ورته انتخاب کړئ لکه دا یو کلوز یې کړئ زده دي دا څه رقم دي زده ده نو نه څه شو دا صحیح شو دې ځای نه اوس یې وښایه چېرته سمبول دغه دا خو ما اول مې انتخاب کړی و څه مشکل خو نه کې لرئ بل پسې پیج ډاوټ ته پیج ډاوټ خو مو زده ده انشاءالله که مو نه ده زده بس نه سبا تو ختمیږي دا پیج ډاوټ او نشته کې چې سبا ته ختمیږي بل ورځ